Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Azimi Informational Channel ta khara glas. Pa dagh video ke ba za ta suta top 10 animals khem chikum dir amazing de man sara pa nadai ke. No lata sahila kaum chi video tar khaira pore ugore. Aw kum malguri chine vidin no channel da sa subscribe kai aw ویڈیو در سے لائک کئی اور یو شیر ہم کئی نرازے ویڈیو توجہ اول دو قطبی ریچ یعنی منگور تا انگلیش کی پولی بیرز وی یعنی دو پولی بیرز یا قطبی ریچ وقتان سپین نوی بیرنگ وی دو وقتان ہر یو موٹے ڈنڈ خالی دے اور رنا مناکس کوی چی کود بیریچ یا پولی بیر سپین خکاری دی شفاف پوٹکی لاندی پوٹکی تور دی ترسو دل مر صفا هر دول تودو خلدری کری او دی امکان تر هر تودو خوصاتی دویم زرافه پا غاره کی وحدو کی داری چی دی انسان پشان دی خودی رغت دی درین د ګوریلا په پوزه کې د غوږونو بڼه د هر یو لپاره ځانګړې ده او د پوز چاپ په نوم پیژندل شوی دی د ساتنې کارکوونکي د افرادو د تعقیب لپاره د ګوریلا پوزې عکسونه او سکیچونه کاروي څلورم هیڅ نارینه یا ښځینه د ځمکې چینجی شتون نه لري د ځمکې ټول چینجي دواړه نارینه او ښځینه برخې لري مګر بیا هم د بیا تولید لپاره دوی وخت نیسي پنځم د ویمپایر بیت غاښونه دومره تیز دي چې د هغه چیچلو هیڅ احساس نشي کولی د دوی له عاد هر درد کموي نو یو بیت کولی شي تر دېرش دقیقو پورې د خپل قربانی وینه وسخي شپږم د هیپوس تر ټولو نږدې ژوندی خپلوان د اوبو لرونکو تی لرونکو حیوانات دي یعنی ویل ډالفین او پورپوز اووم د چمیلیون ژبه لږ تر لږه د بدن په څیر اوږده وي مګر دا کولی شي د یوې ثانیې په یو برخه کې کار ونیسي اتم هسکه کولی شي په ساعت کې شاوخوا یو دیرش کیلومتره په سرعت سره وزي مګر د دوی مهم مهارت برداشت دی نهم د عقاب سترګې د انسان په پرتله څلور چنده تیز دي لسم که یو ستوری کب یا سیلفیش په پنځو ټوټو وویشل شي تر هغه چې هره ټوټه یې د مرکزی ډیسک یو برخه ولري نو پنځه ستوري یا سیلفیش کب به ژوندی پاتې شي نو دا وه زموږ د ټاپ 10 امیزنګ انفارمیشن اباوت انیمالز نو چې کومه پوښتنه وي نو کولی شئ کمنټ وکړئ او ویډیو د نورو ملګرو سره شیر کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ